السلام علیکم دوستانو شروع لایف ستر کا پستر کا رول وستر کا پستر کا دیتے ہیں کہ مجھا یا پوری نے اتاری شکن نے 25 بارہ 2021 اور پدرے ٹیم کی جے کم مجھا پروگرام مجھے مدرسے یاوے الحمدللہ شروع دے یہ تو سے خال کو تاون ضرورات ہے پکہ جے تو سے خال تاون ہی مجھ ساو کے لیکن جے دا تاون چے کم نے دا ضروری دے ولی جے دا دے مشمان دے پارا تقریباً مدرسہ دے جے دا وقف شیوی وادو لویا ستام مانے دا پدی انشاءاللہ تعالی شکم نہ مصران لگا دی تو اسی وی نے کوئی مش کوشش دی چھ مجھے دا تپ یوٹیوب چینل دے کدر کہ جو تو اسے دے خبر نہ اگر کہ یو بعد ٹائم کہ مجھ دا اسی سسٹم وچ انسان دے کلے و طرف تے کلے بل طرف تنو الحمدللہ شکم دے کہ کوار وزہ پس خپل منڈا تڑوام نو گلو نو نے کہ پیسی چھ کم نی دے پے کہ سبا کی او زکہ چھ دے نہ مزا گا کم مو بس دے ٹائم کہ وسا کوڑی کم او بل خبر دا چھ دے کہ یو سیز نیم بندہ چھ منڈا پس ہویا لارا زورا نہ لارا زورا تو کوشش مجدہ بھی چھ دیتا منڈا واو نو بس انشاءاللہ تعالیٰ کار شروع دے او دا خشت دی چھ دوام راسی پریکشے کے مجرارو پوش پریکشے کے خخت رارو میرے چھ دیکشے واس موشتا لکا لوڈر بھی پائے کی مجھ خشت را چونے ہے بیٹھے ہیں نا دلتا راسی او پدے ٹیم کے چھ کم نے مجھا دوام مدرسہ وا چھ الحمدللہ کار شروع دے او مجھا چھ کم مخال کو تعالیٰ تعالیٰ ورکڑی دو زیرو تین سو سترہ ایک سو ننانوے ریاسی چون دا نمبر دے اے دغه سره در سره تاسو نمبر ملایو نو په زبر تعالی کوم نه موږ په لوډر کې خشته راړه عین خشته ورځو لوډر راړي او بس دینه دا بچی ماشومان په کې لګوي چې موږ صدم را پیسو اغا نه کیږي دا چې پان کې موږ مستری تعبیر کو یا مزدور نه دا بچی لګیا دي د خپل وړو وړو لاسونو خشته راخري او د مستری ته په کوازی کې دي نو بس چې چاته الله تعالی ورکړي وي چې ټوپیک ورکړي او ته تعالی آره وته دی ورکړي الحمدلله دا شکر دی چې کوم طرف ته دا دې مجھا وا خوش قسمتی دا چې مجھا دم را الله تعالی راستي ودا چې کورونا پروردګار اخري مرز به زل جلال دې ټول تا سونه کی زګه چې تو سه دینه د بچی چې دغه دې خشته او چته دا وینه نو دا بچی چې سبا ته لیمون شینو بیا پسې مج ګرځو سر اولوی پوشو په عزت احترام الله تعالی ورته دم را کا دې دونه چې دا سخت کومې تیری کنه دا ورته الله تعالی نرمي کی نو علم چې کومې دې علم مختکتل دام عبادت کې راسي یا بد نه بهتر دی علم چې کوم علم خوب کې وا به ټول شپه عبادت کې نو عبادت نه غوره دی علم دی نو پدې هغه د تمش کو چې کوم مینوال وي د نن بار دغه به د تزه پدې ولي کما چې چا سره مخه کیږي چې خوشته کیږي چې مټ کیږي نو دا څه کمپلیټ خپل تورو تاون وو کې او ځکه چې تاسو نه وته نه پدې لوډر کې مو خوشته راړې دا مو کوم یو ورته د لوډر راړې همش کوشش ده دوستانو چې الله رضا وي او چاته الله تعالی سره ورکړی وي ته تعالی دې نورې ورکی او رب عزل جلال دې نه بدرنګ هي ځکه چې دې دې په پاغه روان شي کمیا په روان شي ویل چې دې ور دې تاسو یې نه دنه په چی چراری خشته او دا غورځي دې دل ته نه نور بچی راخېږي نو دا چې کوم دې دعا دې مدرسې دمنا مینا شوق ساتي چې دیتا نژدو شي نو دې نه چې دا بچا بل شي کوم وای دا وینه تاسو دوستانو دا بچی راړي او دا مشرانه لګي نو خبره دا ده چې موسی دم راغانه شته پاند چې موږ مزدور کوړې شو مزدور تا هغه ویر کو نو بس الله دې تاسو ته هم دیر کی او ته تعالی مو دې بدرنګ رزه نه ساته موږ هغه خوند مند ته دا اپیل کو چې چاته الله تعالی ویر کړی په پیسې نو پدې کا چې ویل چې پجمندو نه خپل خیراتو کې بندانو هاي هغه دې پر ډېر غوړه ده او چې پمړونی پسې بیا تا ته نه لګي چې پمړونی بوره پسې شو کوي او کنه کې دا بار بار خبره زکه کوم چې انسان خپل یو هغه او کې الله رضا او کې نو هاي هغه دې پر عمر بر دے پارا چھ دے بل رضا تا گوری نقطہ تعالی دے ہر یو شوتی پیدا سے آگا نا زکہ چھ اللہ تعالی دے ہر یو تعبیر کی اوچ پخپل آگا یو کی نو اگورا دے پوشو پدے ٹیم کے ز ڈنگ ڈنگ نے عمری کری اوے کے ایم چھ پدے کے کم دو مدرسہ وا دے ابتتا ادریس سے بو رحمت اللہ علیہ کری وا ان شاء اللہ تعالی کور کل رو شور شو کل شروع شی واجہ دے وچ دے موسی دے ڈونیشن کمیوی او پاگے کہ مجھے تو اس تا اپیل کو ٹول مرگر تا اپیل کو چہ چا تعالی تعالی سے ورکڑی مست تعالی دے نورے ورکی او اللہ تعالی دے نہ پدرنگ دے کور تو سی وینے تو دے مدرسے شروع دے دا چ کم دے اللہ رضا دا پوشے چہ چا پہ کے سوا چونا قبل ان کے دے پروردگار دے
موږ سره په واز وشته چې دا کوم بچی راړي خشته دا ګوره تاسو چې دې لګیا دي دا طالبان دي ټول دې دې پر لګیا دي چې سبا ته یې سورې چاته جوړ شي نه دې موږ اره مسلمان ته اپیل کوو احتجاج کوو چې دې سره مرسته وکړي د خشته د سیمټو د بجرې په شکل کې د سیخ په شکل کې او کسه د مزدورانو هغه درڅه کیږي نو هغه سره کوي ځکه وسه کې چې الله چې چاته ورکړي رب عزل جلال دې نورې ورکړي ویني چې بعد ټیم کې تپوس کاله کوي نو تپوس والا ته دا گزارش کوم چې کوم مرګري نور وي هغه ته دا گزارش کوم چې تاسو خپل وزټ ورته وکړي خیر دې وایي ګوره درڅه بل چې انسان وي چا په چایا کې دا وي چا په چای وي نو دغه د پاره موږ ټولو ته دروازې کولا دي چې بې شک ته شکار وي نو هغه ته ټول مرسته کې سوی ځکه چې دا د الله رضا ده چې الله تعالی چاته څه ورکړي وي نو هغه کیږي پوه شو انشاءالله تعالی موږ کوشش دا کوو چې دا کومه دې استادان لګي او دا دفته قبول او منظوره کړي الله تعالی دې د ته نورو مغه ورکړي چې توفیق چې دا چا مځکه وکړي کړي د دم نشه او دا مدرسه جوړي چې مونږ داس پکې کړي نو ثواب چاته ده هغه خلکو ته ثواب ده چې کوم پکې مونږ پکې نور خلک یو ثواب الله تعالی هغه ته ورکړي الله تعالی دې ټولو ته ایمان نصیب کړي او خدای تعالی دې د بدرنګ رزه نه ساتي ځکه چې دا موږ کوم مغه کوو درته دا ته الله رضا ده پاره زه راغنه په دې کې سیم موږ لالچ نشته چې دا لالچ مو ده پکې چې موږ ته پکې څوک هغه کې خو دا لالچ مو پکې ده چې دې صرف دم جفته شور سو کې نه دا نه بل غوره خبره سره نشته خو شاله دې ټولو ته ایزبي تو پیک ورکی او دا دې نه بچی چې لګیا دي دا تاسو ویني د خشت څوک راړي څوک مسله راړي اې دې د پاره چې دا سار سور مراشي مقصد دغه چې دا سار چات مو پټ شینو بس خوشاله باد اوسه چې کوم ځکه لار بر پښتانه وي علامه ایمانونه نصیب کا والا تعالی ما بدرنګ او بس دینه بعد بر ته په بل پروګرام نه مختصر در ته ځکه کوم چې تاسو په پوهیږي ځکه په پوهیږي چې تاسو په خبره راشه کزه د تستر کم نو بس صرف ټاک یو ګورن ټاک مقصد دی نو ویډیو مکمله ګوره تاسو بده هره وی خبره نه اګه کې چې تفصیلی چې پدې کې سس کمیا کی سس په ګاګا دی نو اب تاسو ته چې خدای تعالی سره ډیر کړی وي زبي توپی کې ډیر کړی نو تاسو ورسره خپل مرسته ځکه کې چې تاسو وی مرسته مانی اې دې اګه کې ریکارډ کې چې واخښته پکې ولا کې نو ثواب دې الله تعالی تاسو ته اجر دې کې خدای تعالی مده بدرنګ ورزو نه وساته والا میمنونه نصیب کو کوشش پلر بر کوم ځکه پښتانه ته مو خوشاله باد ساته والسلام علامه آباد ساته والسلام.